صرف شعر و شاعری نه ده، هر هغه محفل او مجلس نه به انسان ځان ساتي چې کوم مجلس او محفل کې د انسان عقیده خرابی، اعمال بربادی، اخلاق تباکی، انسان بد دی خبری حد درجی کوشش کی.
حجره کې مون داسې محفل او مجلس نه پرېږدي چې هغه نوې نسل خراب کړي. بیټک به د دین صفا سوتره ساتي. لبید رضی اللہ عنہ یو مشہور لبید لبید ابن عاصم یہودی چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندې سحر کړو. یو لبید یو شاعر تیر شوی دی صحابی دی دا یو بل لبید دی آغا شاعر و صحابی ندی دا لبید رضی اللہ عنہ چی کم ذکر خوز ندی یو نیم سلکان عمر لسکم سلکان جاہیلیت کی تیرکڑی دی مسلمان کو دی اسلام خلاف بے اشعار بھی خلق بے متنفر کو خود یو سڑی غلطی به بیا سڑی ننی بی چه اللہ ولد اسلام دولت ور کا سم شو نو بیا با دی انسان غلطو بسی لگی دلنی علی اسلام یادی و ما کان کبلا اسلام سر در طول غلطی ماف شو نو مخ کی کافرو شپیت کالے بیا اسلام کی دیر کری مشعور ریر لولوی محفلی و مجلسو نبی کول اخیری وقت کی چا مورت چووی اشعارو آیا نو اغوی چا سکا چی پرانی نو اغوی اشعارو بانی زان نمج گولا کئی اشعار باندې ځان هغه سوق مشغوله کوي چې ایشکد الله تبارک و تعالی د کتاب محفل او مجلس دی. نو د قران د نازلې دلو نفس د اشعار ضرورت پاتې نه دی وی اشعار خوب مشغوله لوي د دیو جنا صداقت قرآن اللہ تعالیٰ ذکر کچی دا حق و سچ دی دا دیب و حقانیت و صداقت کی و انسان دا ذری برابر دا شک و شبہن کئی اوز دا دیب و دی صداقت بانی اللہ تعالیٰ دلائل ذکر کئی ادا کار دی د پارکای چې د خلکو بزرګو کې د قران مجید عظمت دا پیدا شي. کچری عظمت پیدا نی نو بیا باندې د قران مجید به ورته برداشت کوي. دیوا نعوذ بالله من ذلک د قران مجید توهین برداشت کوي. نو قران مجید دا سو خبرې ډېرې بنیادی ذکر کوي. یو توحید باندې زور ور کوي چې د انسان عقیده خراب نه شي. دویم رسالت باندې چې انسان د خپل پیغمبر مدا خوای او د خپل پیغمبر عظمت دی یو امتی پزړکی د دیو جن د پیغمبر علی السلام مدح د نات خوانان مدح ذکر کای نات دنیا دی شه دکه دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدح چې د انسان په دې ځړ کې عظمت را دننه شي او دې دې قائل شي چې او ما تعالی تعالی و دې پوشان پیغمبر را کړی دی. دریم نمبر معاد دنیایي ساز و سامان داسې دی
چې دا د انسان نمر گیر کی. لہذا قرآن مجید انسان تا معاد ذکر کئی چی تب امڑے گی او بیا با دوبارا یو رد دی اخپل سر نخارا سنڈی او د خپل قبر نبا باہر میدان تراؤزی او سرورم نمبر قرآن مجید خپل صداقت ذکر کئی چی حق او سچ کتاب دی. نمخ کی دا قرآن و مجید صداقت ذکر شو. اوس دا قرآن و مجید پا دے صداقت بانی رشتنوالی بانی دلائل ذکر کئی. نو سورہ شعراء او سورہ نمل دوڑا مکی سورتو ندی اد دوڑو زمانہ دا نزدی نزدی دا مکی دور مینس کے بالکل وسط کے دا دوڑا نادل شوی دی مین دو مین والا صورت دی. سورہ نمل مکی صورت تے ترتیب سرے ویشتم نمبر دے نزولی نمبر اتم سوال اختم دے او سورہ نمل ورت پدی و جوئی نمل دا میگی توی لگی او دیکی چونکی دیو واقعی باست سلیمان علیہ السلام خپل پوجی لخ کر موتو نو یو میگی نور توی آیو النمل ادو خودو مساکی لکو چه خپلو سلو توردن نشی لا یختیمن نکم سلیمان و جنودو اسنا چه دخپولان دیمو چفری کی سلیمان علیہ السلام او دا غلق کریو و هم لا یشو اغی تبارو پتو مون لگی چی زمون دا خپولان دی سرال لو کرانا لگ نو دا واقعہ دے کر کئی دا موسیٰ علیہ السلام واقعہ بکیون دا. لہذا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ سے حکمتو نور کرو کوئی تور کی دا حقا حکمتو نو برکت داو چی پای سرائی فرعون یو جابر ظالم بادشاہ راو گردید او سلیمان علیہ السلام توم اللہ تعالی حکمتون ورکڑو دے حکمتون پزری سرائی دے بادشاہاتی علوی نمون پرے خودے دا بادشاہ چی دے دیندارائی نکار اخلی او بیدی ننی نو در طولو نلوی مدد نصرت اللہ تعالی بادشاہ سرکی او کبی دینی او گمراہی نو دا اللہ تبارک و تعالی مدد و نصرت تینا کچی نو نمن میگی تا ویلے کی گی چی پدی ممبانے وڑندے یو میگی تا او چی نمل شی دی ممبانے زور شی بیا بدا دا نملتن جمشی نملوے لکی گی یو میگی تا او نمل گنو میگو توے لکی گی بعد خلقو فرق دے کر کڑے دے وئی نمل مذکر میگی تا وئی انملا مونس میگی توے لکی گی بار صورت مکی صورت تے الفاظ دی پکی 1149 او لفظ غٹی او حرف پوڑو کی نو دو حروف و تعداد دی پکی 4000
سات سو ستا سات سلور زرا وسوا وش پیتا غروب تی بگی یو یو حرب بانی اللہ تعالی سمر سمر نیکی ورکیو دس کی جی سڑے ہوئی اد موز نفس ترجمی تفسیر سرا روڈی ویلوی نیکی دی اللہ تعالی دی فخبل دربار کی قبول و مندر کی یو یو نیکی پسیبا انسان لے پلے گر دی دی وقت کی منگ ہوتا سوتا د نیکو احساس نشته تواسین دا آیاتونه دی پکې 93 رکوګانی پکې ودی تواسین دا حروف مقطعات دی د دې تفسیر جلالین تفویض او سپارښتنه کړې ده چې د دې په مطلب باندې الله تعالی خبر الله اعلم بمراده ذالک چې پدې سره الله تبارک و تعالی څه مطلب دی نو الله تعالی په خوبویږي مونږ په نه پوهیږو باندې حضرات مانی کړی دي چیرې او لفظ ذکر کیږي نو سمانه خو خامخای عبداللہ ابن عباس سے حضرت علی سے دئی مانی کڑی جی دتوان مراد طیب دادا اللہ تبارک و تعالی صفتی نوم دے پاک سترا دے اللہ پاک او دا سین دین بل صفتی نوم مراد دے سمی اللہ تعالیٰ اوریدن کے ذات دی لہر جا خبری اوری لدتوان مراد طیب او دسین مراد سمیر بعد حضرات وی چی دتوان مراد دا اللہ تبارک و تعالیٰ دتوان دسین دتوا او د سن مراد طیبات الاخبار خیخی خبری طیبات الاخبار دیتا ہوئی چی انسان د قرآن محفل و مجلس کی کینی انا خی خبری واری د خی خبرو پزری سر دے انسان د زړو دنیا بدلی بالی وی د تواسین نه مراد طرق السعاده د نیک بختۍ لارې سړې عمومي چې انسان د قرآن په محفل او مجلس سره نیک بخت وي چې کوم نارینه زنانه د قرآن نه لرې شول نو دا بدبخت او ګوروی الله تعالی دې موږ او تاسو بدبخت کړئ نه خو دې کې د سعادت لاري انسان ته خورې کیږي چې د بدبختۍ لارو باندې مزه او د نیکبختۍ په لارو باندې راشه شاول الله رحمه الله وایي چې د دې تواسین د حروف مقطعات نه دا مخفف تی دی که رمود و اشاری دی لکه مخفف دیر الفاظی و شاعت ایلوی پس منظری و اینی پلان کی بیئے ہوگو دا ایم اے کڑے ری اوز دا دوٹ کی مونی دی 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 شاعت بل سپرات ری دی سڑی پی ایج ڈی کڑے دا او دا دریٹ کی نی دی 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 شاعت ایلوی پس منظر دی شاہ ولی اللہ سے بوئی چی مفتی ذکر شنو دا شاہ دے علوی پسی مندری و
وی دا قاضی لی نو دا شاعت یو لوی پس منظری دا وی عالم دین دی نو دا شاعت لوی پس منظری دا فقیه دی نو دا شاعت لوی پس منظری اس ٹکی لگ دی خوشات لوی پس مندر دی نو دیکی مراتب دا انبیاء و ذکر کی منازل چې د انبیاءو کرام علیه السلام کارکردګي واوره او حالات واوره نو د هغوی منازل او مراتب به وپیژني او هغوی چې کومې سختۍ تیرې کړې دي او کوم حالات پرې راغلي دي هغه حالات پتا ته قرآن مجید کې ملاویږي نو انسان به د قرآن محفل او مجلس نه پرېږدي دا ظاهری تاوانوم دی روحانی او باطینی تاوانوم دی چې د قرآن په مجلس کې نه کینی نو بیا به انسان هغه محفل کې کینی چې غیر قرآنی چې د غیر قرآن محفل او مجلس کې انسان کینی نو هغه عقیده ګندګي اعمال خراب کی اخلاق خراب کی اللہ تعالی دی منگو تاسو لهم پا دی قرآن بانی دا عمل بولو تو فکرہ کی او خدای پاک دی من کی شوق و جذبہ پیدا کی جدا دی خپل نسلونو تو خو زمونگی استادو راگا تی اس پندرو بے سڑے راگی او ډیر زیاتی ورته وجړل وی زمونږ له معیار سکړي دي خصوصونه مې پیړي تعلیم مې پیړېر کړې دي ګاډي مې وړه ورکړې دي بنگلې کوټې مې ورکړې دي اچھا خپل داستان یې ذکر کو نو هغه داستان سره بتا جړل نو هغه ورته یار سود دې پکړې دي خدای دې کتاب سود دې د بی دینه او د ګمراهی مجلسونو کې هغه غریبانان ټول را نو پدې د الله او د الله رسول او د الله تبارک و تعالی د دین تذکره خود خدای کتاب کې دی او حدیثو کې دی او باندې چرته شفیق استاد د سکول یا د کالج چا ته ویلو دا نور علا نوری ذہن سازی ہو کی علکانو لندریہ برابر کی خدا دیر کمی شاز و نادر بلکلی تا مگو رہی نور چار چا پیرا نگر واجوی یو غلط تربیت ور بولے کی یو غلط ذہن سازی کی گی اللہ تبارک و تعالی دی دمونگ استاسو صحیح سے انسازی جوڑا کی اپنے خبل کتاب بانے دے اللہ تبارک و تعالیٰ ملو تاسو دا دا عمل بولو تو فکرہ کی نند بودشبوا دا افتتا دے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور کی او دا مخ کی صورت اختتام دے اللہ تعالیٰ شرب قبولیت تو رسائی مالے کے سینوں خراب دا و موسم ګرم دی او د باندې ملګرو د دوه درې ورځو د چوټای وړ کی نو بس تاسو خو خې نو ان شاء الله یو دوه درې ورځې به خیر جوړو او بیا به درس ان شاء الله به خیر جاری صاحب او الله تعالی کې موږ او تاسو له باندې باندې دا عمل کولو توفیق راکړي خدایا دې رډل دې ایمان قبول او خوشاله کړي څومره حاجت مونږ یې الله حاجت دې رفض سمر بیماران دی شفائی کامل لعاجل مستمر نسیم خدایا سمر قرضدار دی خردو پوجود بیاسان کیا دائیگی توپی پر سمر بی اولاد دی خدایا نیک سانی اولاد و لوردی دجا اولادی خنا فرمانی خدایا تیتا گزار فرمان بردار کی خدایا خمنگو مخرابی و دمون نسلون و مخرابی خدایا منگو سیوس سی
ذریعے اوپر دے خدای دا قرآن دا عظمت زمون پزڑو کے پیدا کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت و مینہ زمون پزڑو کے راسخ و مضبوط کی عقیدے مو خستہ کی اعمال مو اخلاق مو فاکیلہ کی دا گندم فنون مجلسون نمون بچ کی حاضر اڈل کی اور ان کو کی اللہ سوچتا ان کو کی خدای دے چاس کس محاجت خدای تے خبر علی مو بذات صدور دے شرائع موافق دم کم رور خور حاجت تے خدای تا تو معلوم دے خدای دے طول حاجت نا خواہشات شرعی دے اوپر دے خزانہ دے برابر دی سب بیماران دی خدای طول لے شفائے کاملہ عاجل مستمرہ ورکی مردگان دے اسلام دعا کیات کے دی گلستان کی دا سوا خان وفات شوئے دوم رشتہ داران و صحابہ کی یو زنانہ وفات شوئے دا دیکھا سارے قبیل دعا زامنوی دعا دا پاراویلی دی دعا ورکوگی چو خدای پاکی قبرون دی جندت تو بابا چھوڑا بابا چھوئے ممکن دی دی خدای پرزان تا متوجی کی خدای دا کم غفلت تی خدای دا کو بیدارائی مانی بدل کی خدای دا غفلت کو بیدارائی مانی بدل کی خدای زمان رون روخ کی خدای جسم ترو بیدل دا غیر واری آغازی کی خدای دا غلط نظریات نمون بچ کی خدای دا قرآن مو دا مرگ وقت کی اون پکار کی دا مرگ نفس بکبر کی اون پکار کی خدای ار وقتی دی دا مونگ حامی و ناصر و ساتی باران دا پارم سوالو کئی چو خدای پاک دا خیر و دا رحمت پا خدر دا حاجت دو او دا سی بارانو کی جدا گرمی پی ختمی جی خدای دا سی بارانو کی جدا گرمی پی ختمی جی خدای دا سختی گرمائی دا موسم پا یخنائی مانی بدل کی خدای کم ٹیم کی تزمان نساخ دی دا عظیم کلی